بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، د منار رادیو خاغلو اوریدونکو د ایمان پلوشو د خپرونې درنو مینهوالو خویندو ورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لله الحمد والمنه چې دا د بیا د نوې خپرونې د وړاندې کولو وخت راورسېد. په دې خپرونه کې به هم د تېرو خپرونو په څیر د ریاض الصالحین ښایسته کتاب څخه د نبوي مبارکو احادیثو ګلغونچې د نصیحت په ژبه باندې ستاسو په خدمت کې وړاندې شي. لکه څنګه چې راسره یاست او د تېرو درسونو نه مو ایماني او علمي زده کړې کړي دي او ایمان هم په اضافه شوی دی، همداشان به په دې بابونو کې هم راته غوږ اوسئ تر څو د دین د ښکلا او د ښایست نه خبر شو او زموږ شوق او رغبت نور هم نبوي احادیثو ته زیات شي. امام نووي رحمت الله تعالی علیه کتاب شروع کړو، کتاب الامور المنهیه عنها، او بابونه ذکر کول په دې باره کې چې ډېرې داسې کارونه دي چې هغه حرام دي او د هغې نه په شریعت کې منع راغلې ده، باید مسلمانان د هغې نه خودداري کړي. په دې سلسله کې فرمایي: باب تحریم احداد المرأة على میت. باب دا خو بیان د دی کې چې حرام د ویر د ښځې په یو مړي باندې فوق ثلاثة ایام د درې ورځو نه پورته، الا علی زوجها، مگر ماتم کولی شي د مړي د خاوند په باره کې، اربعة اشهر و عشرة ایام، څلور میاشتې او لس ورځې. دا مطلب به هله واضح شي چې موږ د جاهلیت او د کفر په رواج باندې رڼا واچو، او هغه دا چې به د کفر په زمانه کې د یوې زنانا خپلوان مل شه، یا پلار او یا زوی او یا ورور او یا خاوند، نو سر به وخرو او کلونه کلونه به یې رمباړې وهلې او ګریوان به شکاو او مخ به په څپېړو باندې وهه، او د خپل هلاک شوي تقید د هغې صفتونه به کول، او په دې سلسله به یې زاړه غمونه تازه ساتل. نو چې کله د اسلام مبارک دین الله عز وجل نازل وفرمایه، او په دې کې د انسانیت د بهبود او د خوالي دپاره قوانین رب العالمین نازل کړه، نو د تل دپاره یې دغه جاهلي رسم او رواج ختم کړه، او هغه دا چې په مړو باندې ویر او جړا او ماتمونه دا حرام دي. مگر دونه خبره ده چې د یو چا دوست او خپلوان هغه وفات شي، نو درې ورځې به کولی شي چې خپل معمول زندګي ته
د ژوند روزمره زندګۍ ته تغییر ورکړي او کاروبار ته ولاړ نه شي، تعلیم او دفتر ته ولاړ نه شي او وایي چې زه خفیم او خفګان راکاږي. دا هم د جړا او د ویر په شکل کې نه، او هر چې زنانه ده چې خاوند یې مړ شي نو که چېرته د هغې امید په نس باندې و نو د ماشوم د زیږېدا پورې به ډوله و سینګار نه کوي، نکریجې به نه لګوي، خوشبویي به نه لګوي، مزیدارې ډولۍ جامې به نه اغوندي تر څو چې الله د دې نس تشکي او ماشوم ورته ورکړي. او که چېرته هغه د ماشوم والا نه وه، زړه وړه وه یا شندي وه، نو هغه به څلور میاشتې او لس ورځې ماتم راکاږي، احداد به کوي او احداد او ماتم او عدت به تېروي په داسې حالت کې چې ډولۍ جامې به نه اغوندي، عطر او نکریږي او رنګونه به نه لګوي تر څو چې څلور میاشتې او لس ورځې پوره شي. د هغې نه وروسته بیا دی کولی شي چې خپل عادي معمول ژوند ته راوګرځي. نو په دې سلسله کې امام نووي رحمة الله علیه یو زر اووه سوه څلور اویوم لمبر حدیث ذکر کوي، فرمای عن زینب ابنت ابی سلمة رضی الله تعالی عنهما، د زینب بنت ابی سلمة رضی الله عنهما څخه روایت دی، قالت دا وایي، دخلت علی ام حبیبة رضی الله تعالی عنها ونوتم کوتی د ام حبیبة رضی الله تعالی عنها تا زوج النبی صلی الله علیه وسلم، چې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی بی وه، حين توفي أبوها بسفيان بن حرب رضي الله عنه، جكل وفاة شده ريبلار أبو سفيان رضي الله تعالى عنه، فدعت بثيب فيه سفرة خلوق لأم حبيبة رضي الله تعالى عنها، خشبيرة وغطة چه په هغې کې د ګل خلوق سور رنګ پروت و، یعنې رنګینه خوشبویي وه او غیره یا بل څه شی و. فدهنت منه جاریت، نظان غوړ کوي، اختان غوړ کوي جنۍ په دغه رنګینه خوشبویي باندې. ثم مست بعارضیها، نو بیا را ولګېدلا دا ام حبیبه چې غوړی کړله یوه ماشومه، نو د هغې نه وروسته یې په خپلو څنګلو باندې دغه خوشبویي راختله په مخو باندې. ثم قالت، به یې ویل، والله ما لی بطیب من حاجة، قسم په الله زما خوشبویي لګولو ته ضرورت نشته، دون ذلك غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر، ما ذا رسول كريم صلى الله عليه وسلم برسر منبر أوريد ليك وسليك ولي، لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر هس جواز نفتع، أو روان ذي زنانة شريمان لرفع الله فورج الآخرة، أن تحد على ميت فوق ثلاث ليال، چې غم راځي وکړي او خفګان په ځان تیر کړي په یو مړي د درې شپو ورځو نه سوا، الا علی زوج، مگر که خاوند وفات شوی او بیا به خفګان تېروي، عدت به تېروي اربعه اشهر وعشره، څلور میاشتې او لس ورځې. قالت زینب، زينب رضي الله عنها فرمي، ثم دخلت على زينب ابنة جحش رضي الله عنها، بيا فبلا مقبان دلالم زينب بنت جحش رضي الله عنها كرا، حين توفي أخوها شرور مرو، فدعت بطيب وغير الدماء الشمير وغفة، فمست منه فزاني ولا جولة. ثم قالت، بيولا، أما والله ما لي بالطيب من حاجة،
قسم په الله زما نشته ضرورت خوشبوي لګولو ته، خو رسم و رواج ما کوما غیر انی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول علی المنبر، مگر دونه ده چې ما مسأله اورېدلې وه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم نه برسر منبر چې ویلي لا یحل لامرأة تؤمن بالله والیوم الآخر، جواز نه ده جائز او روانه ده یو زنانه ته چې دا یو طرف ته ایمان لري په الله په ورځ د آخرت، او بل طرف ته ان تحد على میت چې دا غم راضي کی په یو مړي فوق ثلاث د درې شپو ورځو نه اخوا الا على زوج، مگر که خاون وفات اربعة اشهر و عشرة بفاقی غم راضي کولی شي څلور میاشتې او لس ورځې. راضي خپل قوم او خپل ولس دودیزه و رواج ته چې کله په موږ کې د الله عز وجل په تقدیر باندې یو څوک وفات شي، پلار ورور خوریو ماما وغیره خپلوان ترور مور وفات شي، نو چې د اختر موقع راشي نو خپلوانې ښایسته کالي نه اغوندي، وایي موږ کره شل ورځې لس ورځې مخکې مړی شوی و. دا احداد او غم راضي راخپل جائز نه دي. د غم په ورځ باندې به توفیق د الله نه د غم د برداشت غواړو، او د ښادۍ او خوشحالۍ په ورځ به خوشحالي مسنونه تېروو، او رسم و رواج به نه کوو په مړو کې. نو خلاصه د مسئلې دا ثابته شوه چې کله هم په یو کور کې مړی وشي، که د کور خلک عموما درې ورځې درې شپې هغوی معمول ژوند ته تغییر ورکوي او غمجن کیږي، نو دوی ته غم راځي درې ورځې درې شپې جائز ده، غم لازم ورباندې نه ده، او د دې وروسته به دوی خپل عادي ژوند ته راګرځي او ښایسته جامې به اغوندي، او همدارنګې به خوراکونه کوي، سفرونه به کوي، تجارت ته به وځي، ماموریت ته به وځي. مګر که زنانه وه چې د هغې خاوند مړ و، نو که ناامیده وه د اولاد نه، نو څلور میاشتې او لس ورځې به د پلار کره شپوله نه ځي، دولۍ جامې به نه اغوندي د خلکو سره، او دارنګې په لویو مجامعو کې به شرکت نه کوي، او که چېرته د امید والا وه نو تر هغه زمانې به صبر کوي چې الله د دې نه ماشوم وزېږوي. د دې نه ماسوا نور غمونه راخپل ناروا دي. یا زموږ په کور کلي او وطن کې دا یو مصیبت دی چې کله یو مړی د اختر نه مخکې وشي، نو بیا د اختر په ورځ باندې ورثه ناست دي، او خلک بیا دوباره فاتحه ته رامات او ده ورته ډوډۍ کړي وي، او د ده په دسترخوان باندې ډکېږي او تشېږي. دا تجدید د ماتم دی، او دا تجدید د ماتم د اسلام په قاموس کې او په اسلامي فقه کې هېڅ ځای نه لري. باید مسلمانان داسې رسمونه رواجونه هغه مات مات کړي، او د زړو مړو مبارکیانې د زړو مړو فاتحې دعوا نخلي. ډېر خلک هغه د مړینې کلینونه هغه لمانځي چې پلانې په پلاني تاریخ باندې مړ شوی دی. دا تلینونه لمانځل په اسلامي فقه کې په اسلامي شریعت کې کوم اساس او بنیاد نه لري، او د دې نه په صریحو ټکو کې ممانعت راغلی دی چې تجدید د غمونو مه کوئ. او دا مصیبت زموږ په هیواد کې عام شوی دی چې کله هم په یو پیخه کې موږ یا مړي یا عام شهیدان ولرو، نو بیا چې هغه تلین راورسېږي د هغې په مناسبت موږ دفترونه رخصتوو، کاروبار معطلوو چې نن د فلاني تلین دی، او د هغې په مناسبت خیراتونه کېږي، غونډې کېږي. دا ټول رسم او رواج دی، هېڅ اساس او بنیاد نه لري. دا عبث کار دی، د دې نه باید مسلمان خودداري وکړي. ونسيدو بتوفيق الله تعالى يوزر وسوى في زع يوم لمبر حديثتا، او دلتهم امام نووي رحمة الله عليه دي وبلنا روا عمل بمخلوي دفارة مبارك احاديث ذكر كوي، او اغداك باب تحريم بيع الحاضر للبادي
باب دی په بیان به دی کې چې حرامه ده خرڅول د ښاري سړي سودا د بانډه چي لره وتلقي الرقبان او باب دی په بیان به دی کې چې د بازار د ساحې نه وړاندې قافلو ته لارې ته وتل ناروا دي چې په لاره ته نه سودا وکړي والبيع على بيع اخيه او همدارنګ ناروا د سودا کول د پاسه د سودا د ورور مسلمان والخطبه على خطبته او جرګه او مرکه لیږل د پاسه د جرګې د مسلمان الا ان ياذن او يرد مگر که هغه اجازه کوي او یا د واپس کړي شي چې تعالی نه درکو په دې باب کې یو مسأله دا بیانېږي چکلا کوچو باندې چاو ترافی انسان خپل ترافی توکي د خرڅلاو د پاره خار تراوړي نو په خپل لاس به یې خرڅوي او که چېرته یې چاته وویلې چې ته زما وکیل شه او دا سودا لاله خرڅه کړه نو جایز ده چې دا وکیل د هغه سودا خرڅه کړي لیکن د ده خاري ورور ته دا حق حاصل نشته چې بانډچي او ترافي ورور ته ووایي چې دا غوړي او دا وړۍ او دا لوبیا او دا لرګي ما ته پرېږده زه به یې دله په لوړ قیمت باندې خرڅ کړمه دا به د هغې دپاره دلال نه جوړېږي پرېږده چې رب العالمین خلکو ته په اسانۍ سره د اطرافیانو د راوړي مال ګټې ورسوي نو چې کله هم اطرافي انسان مال راوړي بازار ته او هغه هوښیار وي او هغه دیوانه نه وي نو خاري ورور له دا سودا نشي خرڅولی په خپل لاس به یې خرڅوي دوهمه مسأله دا ده چې دا ناروا ده چې خار او منډۍ ته یو مال را رواني او انسان لارې سر ته ووږي چې منډۍ ته یې مرسوه زه یې د نه دلته ټول اخلم په دونه دونه درخمانی او دا مال په منډۍ کې نور نه پیدا کیږي نو دا انسان یې ته په لاره باندې واخلي او بیا یې منډۍ ته راوړي او بیا د خپلې تبې نرخ ورباندې لګوي که چېرته لومړني مالک دا مال سوداګرۍ مرکز او منډۍ ته را رسولی وی نو خیر به یې ټولو سوداګرو ته رسېدلی وی اوس چې په لاره باندې دغه مال خرڅ کړه او دغه یو سړي بازار ته را داخل کړه د خپلې تبې نرخ به ورباندې واچوي نو خلکو ته به تاوان ورورسوي د دې ځین مثال به ووایو چې خبره واضحه شي لکه مثلته مثلا په بازار کې اوړه ختم وي او اوړه نه پیدا کېږي په دې کې په لویه لار باندې موټر را خوشي او هغه د اوړو نه ډکي مناسب دا ده روا او غوره خبره دا ده چې دا لاغۍ به څوک په لاره باندې نه اخلي پرېږده چې د ښار مرکزي بازار ته را ورسېږي او ټول دوکانداران د دې اوړو د لاریو نه ځان ته اوړه ښکته کړي او بیا یې په اخیستونکو باندې په مناسبو بیعو باندې خرڅه کړي اوس که چېرته یو سړی ورته لارې سر ته را ووځي ورته وایي دا لس لارۍ ټولې زما شولې او په ښار کې نرخ دونه دی دروغ ورته ووایي او هغه ټولې لارۍ دا واخلي نو ښار ته به لس لارۍ یو سړی را داخلې کړي او بیا به په یو لوی نرخ واچوي او خلک به محتاج وي نو ټولو خلکو ته به ضرر ورسېږي پرېږده چې دغه مال دغه خرڅونکی بازار او مرکزی سوق او مرکزی منډۍ ته را ورسوي چې هر چا ته په کې یو اندازه ورسېږي همدارنګه بله مسله په دې باب کې دا بیانېږي چې یو دو مسلمانانو یو سودا په بیع کې اچولي وي چې د دې قیمت دونه دونه دی په دونه راکړه په دونه واخله درېیم ګړې د نه را دانګي چې په دی مه خرڅوه او په دونه باندې زما شو دغه په پردي نرخ باندې نرخ کول او پردی سودا اخستل
په داسې حال کې چې دوه لګیا دي، یو یې په بل خرڅوي او درېیم پکې راودانګي، نو دا کار حرام دی. همدارنګې چې یو څوک د چا د لور لور د نکاح دپاره مرکه او خطبه ولېږي او هغه نه یې جواب شوی، نو بله جایز نه دي چې د هغې د جرګې او مرکې دپاسه بله جرګه او مرکه ولېږي او دغه جنۍ ځان ته وغواړي. که چېرته ورته هغه خاطب اول اجازه ورکړي چې ماله یې نه راکوي، لاړ شه جرګه پرې وکړه، او یورد او یا هغه وګرځولی شي چې تا له نه درکوو، نو بیا په دغه صورت کې جایز ده چې سړی جرګه ولېږي. خو دا ناروا ده چې دوه مسلمانان په اړیکو او رابطو کې وي، هغوی په خپلو کې خپل ولي کوي، او په دې کې درېمګړی راودانګي چې دله مه ورکوه، ماله پلانوي په نکاح باندې راکړه. نو دغه د جرګې د پاسه جرګه لېږل دا کار حرام مطلق دی. اسلام د اتفاق او اتحاد او د احترام متقابل دین دی، او په دې دین کې به هیڅ مسلمان د چا په ناموس او په عزت او د چا په سودا باندې تعرض او تعدا او زیاته نه کوي. یو زر اووه سوه پنځه اویا نمبر حدیث عن انس رضی الله تعالی عنه لا انس رضی الله عنه څخه روایت دی، قال دی وایي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يبيع حاضر اللباد، منع فرمائل ده نبي صلى الله عليه وسلم ده دي چه خرس دي كي خاري سڑه سودا ده ترافي، وإن كان آخاه لأبيه وأمه، اگر كده ترافي ده دوروري فلا رنه امور رنه ورور پري ده چه خفل سودا بخفل خرس كي فارزان ارزان نرخمان يوفول خلق تورسيگي. دا خاري سڑه ده ترافي ده پار دل لشي جوړ دی. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عنه قال دي وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتلقوا السلع مو زيد سودا قالوا اخذتلوا دفارا بنار سرتا حتى يهبط بها الى الاسواق، فريق ده چه دغا دير مال تاجران و قافلو والا بازار ترا ورسي چل ترا ورسي گر چاتا و پاندازان دازا ورسي جيلو فلا رمان دغا سه سودا مكوا. اغا سودا چه اغا مرکزي خار ترا روانه ده تي بلاري فو بدو که ماخلا اصنه چه پا نرخ مانه انحصار لگه او بیاد اخی ده وزن خلقو سره په مشکل باندې واوړي. متفقون علیه. یو زر و سو و او یو نمبر حدیث ته ورسیدو بتوفیق الله عز و جل چه دی موضوع سره ارتباط لري. وعن ابن عباس رضی الله عنهما عن عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت دی، قال دی وای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل دي رسول كريم صلى الله عليه وسلم لا تتلقوا الركبان موزيد قافلو مخيط دلوي نار سرلو تا چپ نار دا قافلين سودا واخلي اغا سودا چ قافلين ولا بازار ترا روانا کري دا تي دلار پزارت ناخلا ولا يبيع حاضر اللباد او سودا دي نخرسي خاري انسان شاري انسان دا ترافي دا پارا. فقال له طاووس عبد الله بن عباس طاووس رحمة الله عليه ولا ما لا يبيع حاضر اللباد، اي عبد الله بن عباس رضي الله عنك فدي مفيكا چه ده حديث بديته كيسا مطلب ده چه لا يبيع حاضر اللباد. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وفرمي لا يكون له سمسارا داغ دلالي دي نكوي چه تي مخرصو وزيستاد فارف دون دون وان خرصو. بل حدیث کی براشی پرید چی اللہ عز و جل دا اطرافیان و مال پا ارزان قیمت خرج کی چی پا خار کی ارزانی را چی اطول و خلقو تا خیر و رسی گی. ایک مثل تو مثلا دا اطراف و نچالو بیارا روان کری او غیلو بیا قیمت پا بازار کی دمن قیمت پا زر رو پیوی
او دغه انسان یې په اته سوه خرڅ کړي، بل به یې په نه سوه خرڅ کړي، بل په نه نیم سوه. نو د درې څلورو کورنیو به په کې ګټه وشي. او که چېرته ورته ورور ولاړ وي، دوست یې ورته ولاړ وي چې ته نه پوهې، ته د بازار د نرخ نه نه خبر، پرېږده زه دې نه خرڅوم. نو دغه دلالي حرامه ده، که دا په کمیشن سره وي او که په ایر کمیشن سره وي. که چېرته اطرافي انسان دا وویله چې زما وروره، زه تا ته وکالت درکوم، زما د سودا د خرڅولو، او زما دا سودا خرڅه که بیا که په کمیشن او که په غیر کمیشن وي، نو د وکالت په شکل کې کولی شي چې سودا خرڅه کړي. یو زر اووه سوه اته اویم نمبر حدیث ته ورسېدو. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: ابو هريره رضي الله عنه څخه روایت دی، بیا فرمایي: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يبيع حاضر اللباد. منع فرمایل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې سودا دې نه خرڅوي، خارې انسان د اطرافي دپاره. ولا تناجشوا سلرخونه مو اوچتوئ، د یو سودا چې اخلی نه او بل پرې غر کوئ. ولا يبيع الرجل على بيع اخيه، او سودا دې نه کوي یو مسلمان د پاسه د سودا د بل مسلمان، چې دوه لګیا وي سودا یو په بل خرڅوي. درېیم ګړی دې منځ کې نه رادانګي چې دله مه ورکوه مال راکا. ولا يخطب على خدمة اخيه، او جرګه او مرکه دې نه کوي یو کس په نکاح کې د بل چا په جرګه باندې. ولا تسأل المرأة طلاق اختها، او نه دې غواړي دویمه ښځه د خاوند نه د اولې ښځې طلاق، چې هغه د دې اسلامي خور ده. لتقطع چرا واړی ما هغه برخه او قسمت فی انایها، چې د هغې په لوښي کې کوم پروت و. یو سړی دی او هغه غواړي چې دوهمه نکاح وکړي، نو یو جنۍ ته ورشي او د هغې ورثه سره خبره وکړي چې دا ستاسو خور لور ماله په شرعي نکاح باندې راکوي. نو دغه جنۍ وویل چې صحیح ده، زه تا سره نکاح کوم، خو اوله ښځه طلاقه ده، د هغې چې کومه نفقه او مزې چرچې دي هغه به ټولې زما شي. نو د دویمې ښځې دپاره دا روا نه دي چې هغه لومړني خاوند ته وایي چې زه د تا سره نکاح کوم، په دې شرط مانی چې ته لومړنۍ ښځه طلاقه کړې. دا د بخل علامه ده او د حرص علامه ده چې پردی قسمت ځان ته راړی. الله عز وجل هر چا ته خپل قسمت رسوي. نو داسې نکاح مکروه ده، او د داسې زنانه خبره منل حرام دي چې هغه تا ته وایي چې زړه ښځه طلاقه که، بیا به زه تا په نکاح باندې واخلم. دا بې انصافي د دغه زنانه ده، او که خاوند په دې باندې عمل وکړي نو دا به هم د الله په قهر باندې اخته شي. وفي رواية ده حديث به برخه كرازي قال فرمي: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التلقي. نبي عليه الصلاة والسلام ممانعت فرمي لدى من فرمي لدى د سودا د اخستلو دپاره د لارو سرونو ته د وتلو. هغه سودا چې هغه د لارې په سر نه خرڅېږي او هغه منډوي او لوی بازار ته وړلی کېږي، نو هغه به د لارې په سر نه اخستلی کېږي. هغه مال چې هغه کور په کور ګرځولی کېږي چې واخلی واخلی، من په دونه کیلو په دونه، هغه د لارې په سر اخستل جایز دي. وان یبتاع المهاجر للعربی، او بل دا ممنوع دا چې سودا خرڅکی مهاجر د پاره دراغلی کوچی کاکا. وان تشترط المرأة طلاق اختها، او دا منع دا چې شرط لګی زنانا په خاوند باندې طلاق ول د خپل مسلمان خور بن. وان استام الرجل على سوم اخيه، او دا منع دا چې نرخ واچي یو سړی په نرخ د ورور مسلمان. ونهى عن النجش، او نبی علیه السلام منع فرمایل دا د بې ځای زولو د انسان نه په اخستلو د سودا باندې چې اخلي نه او بل پې تیزوي هلاکوي. لکه ګڼکپان او لوچکان چې دا کار کوي چې په خپلو منځو کې ډله شي او ساده سړی غولوي او وایي دا موبایل ماله په لس زره راکړه، بل وایي په شل زره راکړه. بس هغه مالک د موبایل ووایي چې نه په تاسو یې نه خرڅوم او په دې غریب یې په پنځه زره خرڅوم، هېڅ د هغه په تباه او برباد کړي. دا ګڼکپان او لوچکان یې په تباه او برباد کړي. نو دا د نرخونو اوچتول د دې دپاره چې غریب سړی ورباندې وغولوي، دا کار حرام دی. وتصریت، او دارنګه حرام ده
د مال په غلام ځکه شو د جمع کول د ورځو ورځو او بیا په دروغ باندې ډکه غلام زواله مال خرڅول په دې شرط مانی یا په دې ګمان باندې چې ګنې دې غواو به ځکه دونه دونه شو د دې او حقیقت به داسې نه وي نو دغه ګڼکتې حرامه ده چې د مال په غلام ځکه شو د ایثار کړی شي تر څو هغه ډکه شي او بل ورباندې وغولېږي چې دا خو ډېر شودوناک مال دی او حقیقت به داسې نه وي نو دا تیرباسنه د مسلمان حرامه ده. اسلام د صدق او د صداقت او د رښتینولۍ دین دی او په دین اسلام کې هر قسم تیر باسنه غولونه دا شرعا حرامه ده او هر هغه ګټه چې د بل د دوکې د وجې نه لاسته راشي الله په هغې کې خیر نه اچوي هغه د شر او د ضرر نه ډکه ده. 1209 لمبر حدیث ته ورسېدو وعن ابن عمر رضی الله عنهما عن عبدالله بن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی فرمائی چه ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال بے شک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لگی لا یبیع بعضکم علی بیع بعض سودا دنکی نرخ دنکی یو کست پا نرخ دبل باندی چه دولا گیا دیو کبل سودا خرسی درین گلے تو پیرا ودانگی دل مورک و مال راکا ولا یخطب علی خدمت اخیه و مرکا و جرگ دلی لگی دنکا دپارا دپاس دجرگی دبل رور مسلمان إلا يأذن له مگر چدت اجازه وشنو بي خير ده. متفق عليه حديث ده وهذا لفظ لمسلم او داد مسلم الفاظ دي. يوزر وسوات يوم لمبر حديث وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه رواية داد عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه تخا كأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بشك رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي المؤمن وأخو المؤمن مؤمن بمؤمن رور دي مسلمانان تخفل تورون ورون دي نورور ورور نتير باسي أو ني خرابوي فلا يحل لمؤمن روان دي مؤمن تا أن يبتاع على بيع أخيه چنرخوا چي فنرخ دبل ورور مسلمان ولا يخطب على خطبة أخيه أو جرق بن لگي پاس د مرکه او جرګې دغې حتا یا غره تر دې چې هغه سړی پرېږدي دغه نکاح نو بیا به تا ته لاره خلاصه شي. دا ټول روایت تأکیدا په دې باندې دلالت کوي چې مسلمان ته خطر او ضرر او تاوان او شرم اړول حرام مطلق دي او د مسلمانانو تر منځ به مسائل په افهام او تفهیم باندې حل کېږي او یو مسلمان به بل مسلمان ته هیڅ قسم ضرر نه اړوي. باب النهي عن إضاعة المال في غير وجوهه باب دفع بيان ده دي كي چي من عراغل ده شرعن ده تباك ولو ده مالنا فنا مناسب زينكي التي أذن الشرع فيها أغا چي شرع فك إجازت كلي فاغيك لقاو جائز ده مگر چه شرع ممانعت كلي وي نو چکم ځای کې اجازت نه وي په هغه ځای کې د مال لګښت او مصارف ناروا دي. یعنې په دې باب کې به دا مسله ظاهره شي چې بې ځای په زول خرچي او نوکري او تباهي د مال دا حرام مطلقه ده. مال تباه کول په بندارودو باندې لګول همدارنګې په نشو او تماشو باندې مصرفول دا کار ناروا دی. والله به د دې تفوس کوي. 1201 نمبر حدیث ته ورسېدو عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه لا ابو هريره رضي الله عنه تخري ويده قال دي وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي رسول كريم صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يرضى لكم ثلاثا بل عز وجل خفيج استاس فكارون كدري كارونا يرضى لكم ثلاثا دری کارونه دا سیدی چه از اللہ عز و جل خوخ بی. فتاس دقا دری کارونه کوئی
الله خوفيجي ويكره لكم ثلاثا او ده الله بدي شستاسو بكارونا تدري كارونا فيرضى لكم ان تعبدوها الله بدي راجي كيجي تكاسد يو الله عبادتك ولا تشركوا به شيئا او هيت سوك ده الله سر شريك ونسي الله بدي عبادت باندي خوشانا دي وفدي توحيد باندي وفنفد شرك باندي وان تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بل الله فدي خشاليك جتاسو فكتاب الله باند مضبوط منقل لقوي او فرق بندي بل بازي او قن بازي اغشات او غرزوي مداكارون دا الله عز وجل اخوخ دي جدا الله بندقي دا الشرك نبراءت به او اعتصام بحبل الله دا وفرق بندي فريق ودنا دا ملكو قديماني امر كلده ويكره لكم قيل وقال او دا الله بدي شيستاسو فكارونك قيل وقال قيل وقال ما نبي سند خبري بي اساس خبري بي فايدي خبري بي تيم خبري بي ثبوت خبري دا خبر چاوکړه او څه خبرې دلته چاوکړه د پلانې ملک پلانې بدنام شه دا قیل وقال په اسلام کې په مونږ او تاسو باندې بندې وکثرت السؤال او دارنګې د الله بدی شي ډېرې بېځای پوښتنې ډېرې بېځای پوښتنې وکثرت السؤال او د الله بدی شي بې ضرورت سؤال او ګداګري او ټوله کول وإضاعة المال او دريم د الله عز وجل بدي شي برباد ول د مال يورو پي چې هغه د غير الله او د كفر فنون ماني د فحشاء فنون ماني لګي دا اسراف او تبذير او تبايد مال لا زر پي ک د الله په دين باندې لګيږي په حيا او عفت ساتلو باندې لګيږي نو دا مصرف نه دي دا اسراف نه دي دا روایت مسلم نقل کړی دی او د دې شرح وړاندې تیر شوې ده وعن وراد كاتب المغيرة ابن شعبة وراد رحمة الله عليه روایت دی چې دا کاتب د مغیره ابن شعبه رضی الله عنه چې دا د مسلمانانو والي او وراد دا غي کاتب او منشي و قال دی وی املا علی المغیرة فی کتاب الى معاوية رضی الله تعالی عنه وی ما ته املا ویلا و ما لیکلا مغیره ابن شعبه رضی الله تعالی عنه خط ما ته وی و ما ولیکه امیر المؤمنین معاوية رضی الله تعالی عنه تا او حدیث ورته لیکل چې ما ته ویل ولیکه نو ما لیکه چې ان النبی صلی الله علیه وسلم کان یقول فی دبر کل صلاة مکتوبه چې نبی علیه الصلاة والسلام به هر فرضی منځ پسې دا کلمات ویل لا اله الا الله وحده لا شريك له نشته لایق د عبادت په حق به دی والله ان الله شریک نه لري له الملک د الله واکمنی ده وله الحمد د الله تعریف لري وهو على كل شيء قدير او الله فارس قدرت والا دی اللهم لا مانع لما اعطيت الله نشته بندونته دا غي احسانات چې تی ورکوي ولا معطي نشته ورکوونته لما دا غي منعت چې تی حصار کې ولا ينفع ذا الجد منك الجد او نشي فائده رسول مالدار تستا په مقابل کې مالداري او بق دا وكتب إليه أو هم دارنجي مغيرة رضي الله تعالى عنه ما تويل وما ولك المعاوية سبتشي كان ينهى عن قيل وقال نبي عليه الصلاة والسلام بدا قيل وقال وذو بأساس ببنياد آوازون من فرمائلا وإذاعة المال أو دارنجي تباك أولو دمال بيزي لك أولو دمال وكثرة السؤال أو بيزي تبوسنا وكان ينهى عن حقوق الأمهات أو نبي عليه الصلاة والسلام كمنا بيفرماي لدمور وبلار دنا فرمانينا ووأد البنات أو دجنكو دجواندخ خولنا ومنع وهات او د مال منک او د بخل د وجنه وهات او د بل مغفتنا متفق علیه. دغه حدیث پیش منظر د سده چې کله په شام کې د مسلمانانو خلافت او مشوري معاویه رضی الله تعالی عنہ ته ورسید له هغه د مسلمانانو ستر مشر مقرر شو نو اغبا جواندو صحابه کرامو تخطونه لگل چیز ما خوره یز ما وروره
کتاسو سره د نبی علیه الصلاه والسلام د مبارک خلی کم مستند روایات موجودی نو هغه ما ته په خطونو کې راولېږئ چې زه د دولت چارې په هغې باندې سنبال کم او خپله روزمره زندګي هم په هغې باندې عیار او برابره کم. نو په دې سلسله کې د ده والي مغیرة بن شعبه رضی الله تعالی عنه ته یې خط راولېږه چې ما ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکې خولې څه روایات راولېږه چې ستا زده وي. نو هغه خپل کاتب وراد راوغوښت او ورته ویې ویله چې دا احادیث لیکه چې نبی علیه الصلاة والسلام هر فرضي مانځه پسې دا ذکر کړی دی چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. کله چې سلام د فرض واوري او جمع ختم شي ډېر مسلمانان په چټکۍ سره سنتو ته ودرېږي. دا ودرېدنه خلاف سنت ته او دا غلط کار دی. پرېږدي و چې ټول مسلمانان اذکار وکړي سبحان الله درې دېرش کره دي الحمدلله درې دېرش کره دي الله اکبر درې دېرش کره دي او دا دعاګانې او دې ته ورته نورې دعاګانې اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ډېرې زیاتې دعاګانې دي چې کم سې کم شپږ اووه دقیقې نیسي. د هغې نه وروسته د دې بنده مسلمان ځای بدل کړي او په بل ځای کې دې په سنتو باندې ودرېږي. دا د علما کرامو د امامانو کرامو وظیفه ده چې خپل ولس په دې باندې قانع کړي چې خلقه د سلام ګرځولو نه چټکن تاسو سنتو ته مه ودرېږئ. اذکار پوره کړئ. د اذکارو د پوره کولو نه وروسته بیا په سنتو ودرېږئ. ډېر امامان هم دا کار کوي چې کله سلام وګرځئ دوار و چې اللهم انت سلام و منک سلام تبارک یا ذو الجلال والاکرام او فورا په میراب کې پاڅېږي او بیا وایي چې الله اکبر دوار سنت کی. د هغې نه وروسته ولس ته مخ راوګرځئ. بیا لاسونه پورته کړي او بیا دعاګانې په پښتو کې اذکار او دعاګانې وای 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 په داسې حال کې چې دا مسنونه دعایي وهم پکې نه وي. نه پکې سبحان الله درې دېرش کره تئ نه پکې الحمدلله درې دېرش کره تئ نه پکې الله اکبر درې دېرش کره تئ نفك داد عايش لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. داو دي تورت دعا قاني بفورتي دا غين رست دبياد زانا ودا ولسا ودا وطنا ودا إيمانا ودا إسلام دا فارا فرقيا وبخشش غالي بيباك نكي. ودي حديث په بله برخه کې دا وعظ راغلی دی چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم په قیل قال باندې پابندي لګول ده بې ځایه اعتراضونه او د هغې بې ځایه جوابونه او دارنګي بې اساسه اوازې د دې به الله تپوس کوي د چا د خولې نه چې غلطه اوازه وختله او هغه په قوم کې لاړله لرې لرې ورسېدله او خلکو په هغې باندې عمل او باور وکړ نو ګناه د هغه چا شوه چې دې ته یې وده ورکړي. همدارنګه د دې حدیث په اوږدو کې وإضاعة المال دا لفظ راغلی دی چې د مال تباه کول حرام دي. په نشهیي موادو باندې مال تباه کېږي، په سود باندې مال تباه کېږي، په قمار وهلو باندې مال تباه کېږي او همدارنګه په فضول خرچۍ باندې چې په ودونو کې خلک مالونه لګوي د حد نه زیاته په داسې حال کې چې د وطن غریبان او معلولین او مسلولین ایتام او کونډې هغه صدقې ته محتاجی او غریبانان دوایی نشی اخستله، زان لد پرده جامعه نشی اخستله او پودینی که میلیونون روپای مصرفی گینه دا اضاعت المال ده. ده دینه دی اللہ منگه و ساتی دا تبایی دا مال حرام ده. هم دارنگی کثرت سؤال که دو مفهوم دی چه اولان دو بیان شو چه یا عباس بیجه تو پوسونه چه او سره پا دین مانی عمل نکه یو دولا امام رای سار کلی چه مبتی سب دا مسئله چنگ ده و دا مسئله چنگ ده. فدا
داس حال کې چې د دې وی مسالې هم مونږ کې نه ده عبس وخت ری د ځان او د بل او یا دا چې سوالګر ده او دا په یو مړی باندې گزاره کیږي او دا لس مړی ډوډۍ راټولوي په یو روپۍ گزاره کیږي او دا د خلکو نه لس او سلو زر روپۍ راټولوي نو دغه رنګ جداګري حرامه ده او همدارنګ د دې حدیث په باقي برخه کې دا راځي چې د میندو نافرمانی حرامه ده د مور سره د پلار مطلب هم یادېدی شي چې د مور او پلار نافرمانی حرامه ده که مور او پلار چاته په ناروا باندې امر وکړي نو د هغې د حکم تعمیل حرام دی خو که په روا باندې امر وکړي چې د سار مونځ ته پاڅه پاڅه زویه او دا انسان نه پاڅېږي نو ده د مور او پلار خبره ونه منله دی لعنتي د دنیا نه تېر شه او همدارنګې رد دی د کفر په قانون باندې چې کافرانو به جنبۍ جنکۍ خولې نو د جنکو خول حرام دي همدارنګې اوس چې کوم امیدونه ضایع کېږي چې کله یو زنانه ډاکتر ته لاړه شي چې زما د نس امید وګوره چې هلک دی که جنۍ دی که جنۍ نو فورا هغه جنین هغه سقط هغه امید او هغه نطفه دا غورځوي د دوایي په خوړلو باندې دا کار حرام مطلق دی باید خویندې او زنانه د دې نه منع وکړي او بالکل د ځان د دې نه رامنع کړي امیدونه دې نه ضایع کوي که د یوې ورځې امید دی او که د یو کال امید دی ومنع الوهاب کې دې مطلب ته اشاره ده چې بخل مه کوه چې بل څوک دې نه څه غواړي نه یې ورکې که همدغه کاسه کونډۍ او ګوړ او چای دې نه بل څوک غواړي نه یې ورکې او ته تل د بل نه غوښتنې کوې نو دا کارونه په دین کې منع دي د دې نه خودداري موږ ته ایماني زندګي اسانوي او که موږ په خپله مسلمانۍ کې هر خراب عادتونه او رواجونه را شریک کړو نو زموږ دین ته به صدمه ورسیږي اله العالمین رحیم و کریم و رحمان ذات زموږ په ولس باندې رحمتونه نازل کړه د رسمونو رواجونو په ځای باندې ښایسته نبوي طریقې د دوی او زموږ په اعمالو کې راوله امین یا رب العالمین وصلی الله تعالی علی نبینا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. عبادتي فاك ربا عبادتي فاك ربا باطل دي چيلا تانسا خسي وادي يا الله سي وادي يا الله خالق دا خير شري بلتا تو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلتا رازق نشتا